تاسو موږ په دې کیمرا باندې ویډیو کو دې کې د ټول نه خصوصیات داري چې دا موږ د موبایل نم کنټرول کولی شو. کته زګه کوم چې موبایل سره کنیکټ ده دا کیمرا د دې موږ انباکسینګ کړلې راځي ګورو چې په دې کې څه دي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خاندان ایمن د ډیر وخت نه په یو شیز پسې لګېدلی او خو دلچسپي وه پای کې استعمال دوره نه خو بیا هم هغه شوق و د شوق کې مچان دي پوره کړې. خو پینلی 2023 کې موږ ته یو داسې شیز میلاو شو چې هغې ته وي ڈی جی آئی پاکټ ته وي فسټ ټایم خو لیده ویډیو تاسو لیدې شي. دا پکې یوه بیټری ده چې د سټیم په ځای باندې مې استعمالېږي او موبایل ته کیمرې سره کنیکټ کېږي. ما داسې نیمې کېږي ما د کیمرې سټیم پیم سیوا کېږي او بیټری ده چارجنګ کوم سیوا ټینګي. د دې نه علاوه بله یوه وړه بیټری ده هغه کیمرې ته لړې لګېدله. د دې نه علاوه دا کوم کور دی د دې سره کوم پیم کې چې ریکارډنګ وکړي هغې نه بعد ته بیا په دې کې د ښه کیمرا کېښودی شي. د دې نه علاوه ڈی جی آئی پوک ڈی جی آئی کوم مایک چې دغه دی ورسره د مایک سره میگنیټ هم دی نه دا هغه میگنیټ دی چې ته دلته کې ځان سره یې دا کولی شي کنیکټ کولی شي لکه داسې دا ته اصلي دی شي. د دې نه علاوه دا کوم بوکس دی ورسره دې کې ته ټوټل دا کولی شي کېښودی شي کیمرا سٹینڈ کم ہینڈل چلی کم مائک چلی کم کیبل چلی دا ٹوٹل تو پدے کی کیری کولے شے. ددین علاوہ یو لینس دے ورتا چن لڑی دے کیمرے دے لگی دلی وائٹ اینگل لینس کے کم دے دا تا سو لی دے شے دے کی کمپلیٹ دا سامان دے شی جوڑ دے کیمرا تے زیاد تے او ہو سورہ کر چکی دا غی نسبت کیمرا دو ہنرے دا کمپلیٹ دے سامان دے تاسو لیدلی شئ کیمرا دا او دا ورسره مایک دی او لینس دی ورسره کور دی ورسره بیټریانی دی ورسره مایک دی ماشاءالله شي ډېر زیات ښه دی. دا خو اوس ناست یو موږ دلته کې آواز هم تاسو ته پته لګي ډېر زیات کلیر آواز دی. زه مو وایم کومه زما سره کیمرا مین نشته دی دا ښه کیمرا ده په خپله ځان له دغه کېږي تاسو زوم اور کولی زوم ان کولی شئ تا دې لاسټ زوم اوټ دی سینټر ته راولې سینټر ته دستا کی کم دې ته زما وایم کوم کیمرا په خپله دار کېږي. نه دې کې ښه دغه دارې چې کیمرا مین ضرورت پکې نه راځي کوالټي ماشاء الله ښه ده تاسو لیدې شي آواز دغه به هم کوالټي به هم ښه وي. دغه فرسټ ټایم ایکسپیرینس دی امید دي چې تاسو خوښ شوي دې نه علاوه به نور هم کوشش کوو. دا اوس کورنیش ته راووتو کورنیش کې چې کو دلته کې لایټ ان کې د دې سره ریزلټ راځي دا هم پتا ولګي دا طرف ته بیا نور نشا تا نور نشا تا ما کله دې کې کلیر راځي آیفون دې تاسو سم نه کوي شورم دلته کې ډېر زیات دی موبایل کې چې کوم ریکارډنګ کې دا مایک نه لوا شور ډېر زیات دی کوس کنیکټ دی ځکه چې کمپیوټر په لوکره نه دی بڑا واسطه کنیکټ دی تاسو دا آواز د ریزلټ هم پته لګي تاسو اټیشن دا اوس او سایډ 4K 60 ریزولوشن دی دام تاسو کتلی شئ نور ډېر زیات دی. موشن ویډیو شروع ده دې سپیډ خو ډېر زیات کم خپل چې کوم دا ولا مونږ له غوړي سیوا کو نو د دې ریزلټ هم تاسو کتلی شئ. دې نه علاوه دا پاسټ ویډیو ده دا هم تاسو کتلی شئ. دې نه علاوه دا اوس مونږ په سټیک ټیسټینګ کې دا کوم دا چې کوم طرف ته ځم کیمرا
دو لپاره برابر دی نو کیمرا کولو او په دې وړه زیات کیمرا دی کیمرا ونه نن تاسو په دې شی کوم طرف ته زم نه دی کیږم زما ویری اچ سوري تاسو کا کور کی دا اوس موږ روان یو نو دا ګیمبل کم ټیسټینګ چې دی هغه ماشاءالله خبره باندې کیمرا ډیره زیات لړکیږي هینډل او کیمرا نه لړکیږي ټایپ سی کم سمسنگ موبایل چې دا غي سره دا ټوټل سره ته پاسانه باندې کنیکټ کول شي کده کني دا ایفون سره تاسو ډایرک کنیکټ کول شي تاسو ته بخاري کې دلته دا موبایل لی او ریکارډینګ کوم کېږي پېسټریک باندې آن دی په دې وجه کله کوم طرف ته مو کوم
کیمرہ آٹومیٹک چلے گی. ہاں دا فرسٹ ٹائم ایکسپیرینس ہو سہ غلطی شی معذرت.